أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. سورة الأنعام 142 نمبر آیت. په دې آیات کې هم رد د شرک پیالي دي او د شرک دویم بنیاد چې کومونه هغه ساروي چې به ساروي کې به مشرکانو د شیطانانو د بوتانو په نوم باندې یې مقررولي او پاغې کې به رضان نه سيزونه حرام ګڼل رضان نه به سيزونه حلالول او حرامول چې دغه شرک پیالي کې داخلو نو به دې ځکه کې د هغه تفصیل رد کیږي په دلیل عقلی سره. د دې حاصل دا دی چې الله تعالی تمام حیوانات خالق الله تعالی دی. د دې حیواناتو ډېر قسمونه دي، ځینې لوړي، ځینې غونډکي، ځینې بار وړي شي، ځینې نشي وړلې، ځینې نارانې، ځینې ښځې، خو دغه ټولو خالق الله تعالی دی. الله تعالی پکې دا صفتونه او صلاحیتونه انسان لپاره پیدا کړي دي او انسان له دې اختیار ورکړي دي. نو اوس عقل تقاضا دا ده چې دغه صدقې او دغه منل دي هم د الله تعالی په نوم باندې د بل چا په نوم دی نه. په دې کې د حرام او د حلال اختیارات هم د الله تعالی سره یې بل چا ته دې نه حواله کیږي. نو الله تعالی یو من الانعام حمولته او رسارمو نه هغه چې بار وړونکي دي. حموله هغه سروي ته ویل کېږي چې هم بار وړي هم لوړي. وفرش او هغه چې د کچي قد والای چیت قد والای. فرش چې کوم دی دا هغه سروي ته ویل کېږي چې کم ونډکې لکه ګړي بيزي د دې قد کچي دی وړو کې او دا بار نشي وړلې. حموله چې دا اسونه خره او دغه شانو خان د لوړلی او دا بار وړلې شي. دویم احتمال بری فرشن کې دویم احتمال دار فرش هغه سروي دام ویل کېږي چې دا غیر سرمنې نه خلک قالینونه جوړي باغی باندې کینی نو د ګړو بيزو سرمنې په کار راځي. په دې اعتبار سره د هم فرشن ویل کېږي. حاصل دا شو چې الله تعالی موږ سروي پیدا کړل په سروي کې ځنی لوړ قد والا د جبار وړي و فرشن او د کچي قد والا د جبار نشي وړي. الله تعالی وی کلوا مما رزقکم الله، تاسو خورئ د هغه نه چې الله تعالی درکړي دي تاسو ته. د خوراک نه مراد حلال ګڼل دي، یعنی که تاسو خورئ کو نه خورئ تاسو باندې خورل فرض نه دي. په خوراک تاسو خود مختار یې خو حلال به لازمی ګڼئ. کوم سروي چې الله حلال ویلي تاسو به لازمی حلال وایي. خو که دغه خوراک او شوق تاسو لرئ کنه لرئ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، تاسو تابعداري مکوئ د قدمونو د شیطان. په دې سارو کې د شیطانی قدمونو تابعداري ده چې سروي الله حلال کړی او شیطان وایي چې حرام دی او تم وایي چې حرام دی، نو شیطان په قدمونو باندې لاړي. دغه شان ته کې یو سروي الله تعالی حرام ګرځولې د خوراک منه دی او ته د شیطان د تووي چې داتي حلال وګڼه حلال شو او ته سره د خبره ومنه شیطان په لار باندې لاړلې. نو مسارو کې مخکې مشرکانو دغه قسمونه مقرر کړیو چې دا صایبه او بحیره د نمونه ولې خودلیو حلال سروي د شیطان په وینا باندې حرام ګڼلیو ګرځولیو او تحلیل او تحریم د صفت د الله تعالی دی. د الله تعالی نه بغیر چاله د اختیار ورکول چې د حلال او حرام ول کولې شي دا به شرک پیالي کې داخل دي. نو الله تعالی ولا تتبعوا خطوات الشیطان، تاسو تابعداري مکوئ د قدمونو د شیطان. که شیطانی قدمونو تابعداري دا د حرام ته به حلال سره وي او حلال ته حرام وي. او د شیطان خبري ما ورزکه انه لکم عدو مبین، یقینا دا شیطان تاسو د پاره دشمن دی ښکارا. شیطان ښکارا دشمن دی، یعنی د شیطان دشمنی ښکارا ده. شیطان د خپل باندې ښکاری نه دا پټ سیز دی، خو ردی دشمنی بیخي واضح ده. دشمنی په دې وجه باندې واضح ده چې د انسانانو نیکه آدم علی السلام د جنت نه راويست. دا بیخي ښکارا واضح خبره ده. دغه نه علاوه د صریح او صفا دین خلاف شیطان وسوسه کوي او تخریب کاری کوي، خلق داغي خلاف را پاري او کم طرف باندې بوزي جهنم ته وزي. نو دغه ټول حالات چې مخې ته کېدي نو انسان شیطان په اس خبره کې هم د انسان خیر خوانه دی، دشمنی دی او دشمن خبره چې کله اوري نو دشمن خو ته هلاک کوي، نو هلاکت ذکر ته به ورسي. نو الله تعالی وایي دا تاسو دشمن د ښکارا، یعنی د دې دشمنی ښکارا ده اگر شیطان په خپل معنی نه ښکاری. ثمانیه ازواج من الضأن اثنين، دا تفصیل شرک پیالي دی په سارو کې چې ساروي کې الله تعالی اته قسمونه پیدا کړی دي، یعنی اته قسم ساروي ناران او خزج راجمه کې د الله تعالی د خالق دی. اوس په دې کې دا بده کې بده کولیات په اعتبار سره وی چې کم پکې حرام دي کم پکې حلال دي. نو الله تعالی وایي ثمانیه ازواج اته قسمونه دي. ازواج د جمع زوجون ده او زوج د جوړې ته ویل کېږي
نو هر هغه څاروی چې هغه جوړه لري هغه ته هم زوج ویل کېږي، لکه یوازې خاوند ته هم خلک په عربي کې د زوج ویل کېدی شي او یوازې ښځې ته زوجه هم ویل کېدی شي. نو په دغه اعتبار سره چې هر یو ته بېلابېل زوجه او زوج اطلاق کېدی شي، نو دا شو نر او ښځه، نو غونډ چې راجمع کړي نو 8 قسمونه یې جوړېږي. نو 8 قسمونه شو. من الضأن اثنین، د ګډو نه 2 قسمونه دي. په ګډو کې 2 قسمونه، یو نر یو ښځه. نر ته ګډ وي او ښځې ته ګډه وي، 2 قسمونه پکې رالو. ومن المعز اثنین، او په بيزو کې هم 2 قسمونه دي، یو سیرلی بل بیزای. قول ته ورته وای الذکرین حرما، چې آیا بده کې دا نران حرام کړی دي امیل انثیین، کدا دا خزي حرامي کړی دي. یعنی ګډو بيزو کې چې کم دي ګډي ما الله پیدا کړی دي، ګډان پیدا کړی، بيزیم پیدا کړی، سیرلیم پیدا کړی دي. اوس بده کې تدا وای چې بده کې دا ګډان او سیرلی حرام دي کنه دا بيزي ګډي پکې حرام دي، کم پکې حرام شو. امشتملت علیه ارحام الانثیین، یا هغه مشتمل په هغه باندې خېټي د خزو، یعنی هغه بچی چې کم د خزو راوړي د بيزي او د ګډي کم بچي کړي تنکي بچي، نو هغه بچي حرام دي، تنکي بچي حرام دي. په دې وجه باندې د ګډي د بيزي نشوي دي کنه، په دې کې نر حرام دي کې خزه حرام ده، کم یو پکې حرام شو. الله تعالی وی نبئونی بعلم، خبر را کې ما ته به یو علم سره، ان کنتم صادقین، کې شته کې تاسو رښتونی یی، یعنی که تاسو په دې باره کې آسماني شرعي علم لرئ، قرآن د آسماني وحي او آسماني هدایت تاسو سره موجودي، د یو کتاب حواله ورکړئ، د یو پیغمبر حواله ورکړئ، د یو عالم بزرګ حواله ورکړئ چې دې د سویلي دی په دې کې دا حرام دی او دا حلال دی، نو اس حواله نشته. په آسماني کتابونو کې په آسماني شریعت کې د اس حواله نشته. ومن الابل اثنين، او د وخانو نه 2 قسمونه دي. دا اول چې کوم ذکر شو ګډي بيزي، دا د پرشن تفسیرو چې هغه څاروي چې غونډکی دي بار نشي وړلې، یو پکې خزې بل پکې نری، او به دغه کې 2 قسمونه منګ ویلو. اوس هغه تفصيلات ختم شو، اوس د هغه نه حمولتن تفسیر شروع شو چې کم څاروي لوړي او بار وړل شي. نو ومن الابل د وخانو نه اثنين 2 قسمونه دي، یو نروخي یو خزه وخی. ومن البقر اثنين، او د غواګانو نه هم 2 قسمونه دي، یو غوي یو غوای، 2 قسمونه دي. په دې بقر نه ورسته مار په قرآن بریکټونو کې لیکلي دي چې بینس یعنی میخي باسي به کوم ذکر کړی دی. د دې وجه دا ده چې قرآن او حدیثو کې د ګډو د بيزو او د غواګانو تفسیرات موجود دي، د وخانو تفسیرات پکې شته. او وجه دا ده چې د عربو کې عام دي رواج د خلک استعمالي، خو د میخ رواج په عربو کې تقریبا نه دی موجود، رواج موجود نه، خو په کورونو کې د دې استعمال وو او په قرآن او حدیثو کې د دې حرمت نه راغلی. نو بیا په دې کې د دې احکام چې کوم دي د میخ، نو دا قیاس دی بغوا باندې، د غوا چې کوم اصول دي هغه اصول به د میخي وي. په زکات کې دا په شان د غوا باندې ده، دا شان په شودو کې د غوا کې په خوراک کې د قربانۍ په حساب کې، نو دا قیاس د بغوا باندې. ځکه غوام کورنۍ ساروي دی او دام کورنۍ ساروي دی، د قیاس کوم اصول چې دغه ټول په دې کې موجود دي. نو چې کله دا مکه موجود دي، د شریعت اصول چې کوم دي هغه ځکه چې د کومه مسائل ثابتېږي. امام غزالی رحمه الله لیکلي دی په احیاء علوم کې چې اصول د شریعت اول قرآن دی، دویم حدیث دی. قرآن او حدیثو کې جو مساله صریح موجود نه و، نو بیا په درېم مرحله کې اجماع د امت اتفاق دی، او په درېم مرحله کې قیاس دی. قیاس او اجماع په حقیقت کې د قرآن او د حدیثو پټ احکام را ظاهرون کې اصول دي. نو کم خلک چې اهل ظواهر دي چې هغه ظاهر ته ګوري، اجماع او د قیاس قائل نه دي، حالانکه د اهل سنت والجماعت په دې اتفاق ده چې اصول د شریعت ضرور دي. نو کم خلک چې ځان د اهل ظواهر وایو، هغه د مجتهدین د اجتهاد دشمنان دي، ځان ته غټ خلک وایي د مجتهدینو سره دشمنی کوي، قیاس نه منکر دي، د اجماع نه منکر دي. نو په دې میخي مبارک هغه سخت ورخطای سره مخامخ دي او بیخي قابل رحم دي، ځکه په کورونه کې ساتي غواګانو د شودتي خوري، وخه استعمالي، او قرآن او حدیثو کې صریح ذکر نشته، په قیاس سره ثابت دي، قیاس هغه منکرین دي. نو په دې ټیم کې هغه د یو سخت مجبوري سره مخامخ دي چې وسو کې ته قیاس قائل شي او کنه میخه د کور نه وباسي، نو بیخي او د خطا شوی دي. ځنې غریبانو په کې فتوی مرکړي دي چې حرام ده، خو ځنې غریبانان لا په شک کې اخته دي چې طریقه وسره وکړي. یو چا به اعتراض کړی دی په میخه باندې چې میخه د غوا باندې قیاس کېدی نشي، او وایي کدا قیاس شي نو بیا به موږ د اوسۍ راواخلو، د ځنګلي اوسۍ په ګډو بيزو باندې به قیاس. نو دا دومره جهالت دی چې کم احکام دي، نو احکام د کورنۍ څاروي، یعنی زکات ورکول، قرباني کول، دغه شان د قربانۍ شرایط، د حقیقي شرایط، دا په کورنو څاروو کې دا باس موجود دی، په ځنګلي ځناورو کې دا باس موجود نه وي. نو اوسۍ خو پرېږده وه چې په ځنګلي بيزه دې ونیوله، په هغې کې د قرباني نشي کولی. د هغې نه
د هغه کې د حقیقت نشي کولای باقي زکات وصول نشته دی دا څنګه زنګلي غوا په لاس باندې درل هغه زنګلي زناور دي نو د قیاس سری ور صحیح کیږي نو قیاس به کورنۍ ساری باندې پکا د کورنۍ ساری نه تلاړل په وسې باندې د قیاس شروع دا زبردست جهالت دی دا اس صرف د مجتهدینو سره ضد بازیره د امت ته فتنې د انتشار د لپاره ترتیب دی نور علمیت نه دی قطعا علمیت نه دی نو بده څنګه کې بقر باس راغی نو بقر په عربو کې عام رواج دی نو که هغه ټیم کې په قران او حدیثو کې د میخ ذکر راغلی میخ د جاموس وي نو بیا به عرب بحیران مجدا په کیسه شي نو میخ احکام د بغوا باندې قیاس دي نو بغواګانو کې دوه قسمونه دي یو نر یو خزه یو د غوي بل تغواوي نو الله تعالی وي چې پر دوه قسمونه کې ها او من البقر اثنين بغواګانو کې د دوه قسمونه شو او خانو کې هم دوه شو غواګانو کې هم دوه شو نو قول ورته وایا ای پیغمبر الذکرین حرما چې آی بده کې د نران حرام دي چې غوي نر وخت دی عامل انثیین کې یا پکې خزي حرام دي خزوخه او وا پکې حرام ده بده کې کوم حرام شو الله تعالی سوي لري بارک اما اشتملت عليه ارحام الانثيين یا هغه چې مشتمل په هغه معنی خېټه د خزو یعنی د غوا او د وخي خېټه چې به مشتملي هغه بچي چې د وخي نه پیدا شوی هغه حرام دي او هغه بچي چې د غوا نه پیدا شوی هغه حرام دي د خېټه نه راوتل دا وجه کې دي شي نو بده کې تاسو وایي چې کوم کول یاده شریعت د بارک سوي لته سر کم دلایل دي نو اوس دې سره خو دلایل نشته چې دلایل نشته خانو د یو پیغمبر حواله باور کې نو د چا د پیغمبري خو دوی قائل نه دی ویل تعالی چې پیغمبري نه ورکې د پیغمبري نه دی قائل د فرشتي نه دی قائل نو اخره کې خبره څه شو چې آیت تاسو الله تعالی په ښکارا باندې په خپل ویلي نو اغمنا نو الله تعالی وایي ام کنتم شهداء ای تاسو په خپل باندې حاضر وي گواوي اذ وصاکم الله بهذا چې الله تعالی وصیت کړو تاسو ته په دې باندې د پیغمبري خو تاسو نه مانی پیغمبر خو موجود دی غو تاسو اعتماد نشته په فرشتہ باندې خو تاسو اعتماد نشته چې جبرائیل السلام راځي او پیغام راوړي دا خو تاسو نه مانی اخرنه هم شندا شو چې الله تعالی ته په خپل باندې ویلي نو دا خو تاسو قایل چې الله تعالی تاسو ته په خپل باندې نه دی ویلي خچ الله رضا نه دی ویلي دا حرام د کوم ځای نه را پیدا شو دا حلال د کوم ځای نه را پیدا شو دا د دې د جهالت او داو زبردست ذات دی الله تعالی چې کله فرشتي نه دی ویلي او پیغمبر نه دی ویلي الله تعالی تاسو په خپل باندې نه دی ویلي نو فمن ازلم ممن افترى على الله كذبا سوق ډیر ظالم د هغه چا نه جوړي په الله تعالی باندې درو ایس آسماني دلیل سرشتہ نه شرعي دلیل سرشتہ دی نو او ځینې ته به حرام وي ځینې ته به حلال وي ځان نو الله تعالی ویل دینه بل غړ ظالم په دنیا کې نشته ځکه مخکې مونږ ویلو چې مونږ باندې د ټول اولنې حق د الله تعالی دی بیا وروسته بندګانو دی او ظالم هغه چاته ویل کېږي چې حقدار د خپل حق نه ولکي نو اوس د حرام او د حلال یو شی حرامول او حلالول د صفت د الله تعالی او د الله تعالی ټول غړ حق موږ باندې دی موږ بندګان یو اوس دغه لوی حق تراوالي مخلوق ته ولکي نو حقدار د حق والا نشو ټول غړ ظلم وش نو الله تعالی فمن ازلم ممن افترى على الله كذبا سو د ډېر غړ ظالم د هغه چانه جوړي په الله تعالی باندې دروغ بلکې غړ ظالم دی بل نشته دی ليضل الناس بغير علم دې د فارج گمراه کی خلق بغیر د علم نه علم سره نشته دي انو صادقان خلق گمراه کوي بیلاری کوي پی ان الله يقين الله تعالی لا يهدي القوم الظالمين هدایت نکي قوم ظالم ته دې ځکه کې د ظالمانو پاس راغی یو ظالم دی یو متکبر دی یو حاسد کی نګر سړی دی د معاشره کې هغه ناصور ولا خلق د جد الله تعالی هدایت بالکل نه کوي دا هم دغه شان د کې پاتې د ابو جهل او د ابو طالب او دغه شان د نور کسان واقعات د عبد المطلب واقعات بدی کې مشهور دي د ابو طالب نو او د ځکه کې د ظالم باس راغی نور ځکه کې با د نور ذکر هم راشي نو چې الله تعالی هغه د الله تعالی نظام دا دی چې کله خلک په ظلم کې لاس پوری کی یو جهالت او ناپوهي ګناونه دغه جدا شي دی یو په ظلم باندې لاس پوری کول دي ظلم دا دی چې د الله تعالی د مخلوق سره زیاتې شروع کی د الله تعالی په دین کې ګوتېوال شروع کی نو په دې طریقه باندې زبردست ظالم وګرځیدو او دا کارونه خلک قصدان کوي په خدای کې خدا نه کیږي نو چې کله کم کس دا کار شروع کی الله تعالی دې ظالم ته هدایت نه کوي دیو جن د نبی علی السلام اصول دا چې کوم خلکو د مسلمانانو د قتلولو او د وجلو باندې لاس نو پوری کړي هغه د لپاره نبی علی السلام د هدایت دعاګانې کولې چې کله به ظالمانو په ظلم باندې لاس پوری کو صحابه کرام به شهیدان اول د دعوت شوبې به گرفتارولې وجلې به دغه شان د ظلمونه به کول نو نبی علیہ السلام غبارک زبردست خیری کړي د ازار وته کړي دي نو دې ځکه کې دغه کولی ذکر شو چې ان الله لا يهدي القوم الظالمين الله تعالی هدایت نه کوي قوم ظالم په دې کې دا مسله ده هدایت دوه معنی دي
یو هدایت معنا دا اصحار ال المطلوب عربی کی چې ته سره د لاس نه ونیسي او چې کوم ځکه کې دغه مقصد دغه ته ورسي. دویم چې کوم د هدایت معنا دا چې تاسو ته لار خو د جبد لار باندې د سيزه نو دا دویم معنا دا اراده الطريق. هدایت کله په معنا د اراده الطريق لار خودنی سر راځي، کله په معنا د حق ته درسېدو سر راځي. نو دې ځکه کې چې کوم د لا يحذر قوم الظالمین دي دغه دویم معنا ته مراد ده چې الله تعالی حق ته نه رسي ظالمان خلق لار او د خج د لار ده. قران موجود دی، هدایت موجود دی، واز نصیحت کیږي، ظالمان خلک یې اوري. نو دغه سہولت شته دی، خو ظالم پس بکې نه چې هغه لار باندې روان کی چې کوم د جنت لار د جنت ته ورسیږي، یعنی حق ته نه رسي، په حق رسولو کې زبردست رکاوټ د ظلم بیرته کی